там стали мъже. Па Русейл кебат хабар да клона вирус да нарогей и да зяти до амдаво, че пахиват ки орса рашпарас пихи нори са чуял пихи салбихто тавара се идеял па мазар валет ки мог да дали нарогей сха йотан мрина на руче ага да хамди нарогей па сабаб ووجل شو ورسلوا دعم روكتيا وزارة عمو إلشي دهيرات خار بايت قرانتين شي أو أغالت خالك التاقة وراتاق ورسلوا لبيرون وتلو سخا دادا وكلي ترسو ده دغي ناروغي ده كنترول لبارا هسي وشي لدي ورها خواه ده شي دغا ناروغي ده هواد نور وكومو ولايتونو تا تللي شي أو با دير ولايتونو كي ساتشاوي هم ده با كومو ولايتونو كي ده دغي ناروغي ده كمهت أو يا هغالتا ده كميدو يمكانش تا د عامه روغتیا وزارت د کمپونو غوښتنه کړې وه چې باید په هرات ولایت کې کمپونه جوړ شي. آیا دغه کمپونه جوړ شوي؟ نه دي جوړ شوي. له دې سره جوخت د دغه ویروس ته مقابلې لپاره په همدغه ضعیف اقتصاد کې موږ څه کولی شو، یعنې حکومت څه کولی شي او موږ عام وګړو ته څه کول پکار دي، په همدې اړه راسره په خبرونه کې میلمه دی ارواپوه عزیز الدین همت، د عامې روغتیا د وزارت د نظارت او ارزیابۍ د ریاست د روابطو مسؤول. له ده سره به په همدې موضوع غږیږو. ډاکټر صاحب ستړي مه شئ، په خیر. ډاکټر صاحب، شروع هم د کرونا له ویروس کوو چې په وروستیو کې موږ شپاړس پیښې تقریبا پرون لرلې چې ثبت شوې او څلوېښتو ته تعداد ورسېده. یو مو له دغې ناروغۍ څخه مړینه وه چې یو کس په بلخ ولایت کې ووژل شو. ستاسو له نظره دغه څومره اندېښمنوونکې خبره ده چې شپاړس پیښې په یو ځایي ډول زموږ په هېواد کې ثبت شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې تاسې ته او د افغانستان ربړېدلی ولس چې دغه ستاسې تلویزیون د نږدې نه ګوري، خپل درانده سلامونه د هغوی په مخ کې وړاندې کوم او د هر څه نه مخکې د نوي کال تبریکي ورته ورکوم او د الله پاک څخه غواړم چې دغه آفت چې دا د کورونا مریضي ده، دوی د دغه څخه الله پاک دې وژغوري. زه به تاسې ته یوه خبره وکړم. افغانستان څلوېښت کاله د اور په لمبو کې سوځي. دا خلک د ربړېدو او د مشکلاتو سره بلد دي. او دا دومره تاسې ته وایم چې د اروپا او د امریکا خلک د افغانستان د خلکو سره فرق لري. هغوی د کومې ورځې نه چې تولد شي دنیا ته راشي د نظافت سره آشنا کیږي، کود اصلي کود کڅنونو ته ځي، ښه مکتبونو ته ځي، ښه غذا خوري، ښه لباس اغوندي. په کور کې خشونت نشته، قهر و غضب نشته، په محیط کې غضب قهر ورباندې نشته، په مکاتبو او پوهنتونونو کې ده. اما متاسفانه په افغانستان کې د کومې ورځې نه چې دغه بدبخت انسان افغان په یو کور کې تولد شي، حتی مخکې د نه چې د ځایګوټ تشکیل شي او د مور په نس کې د ده په کور کې خشونت دی، غالمغال دی، د خاوند او د ده په علت یې څه شی دی چې موږ او تاسې په دغه باندې نه پوهیږو، او د اسلام دین هم صحیح نشو تطبیقولی. حتی حدیث د پیغمبر دی، ما یو وخت کې د کرزي صاحب سره ملاقات درلود د انجمن لخوا، زه د افغانستان د روان شناسانو د ټولنې مشرم هم، ده ته ما وویلې چې یو دغه دې حدیث د پیغمبر دی چې هغه څوک چې د سپین ږیري احترام ونه کړي او په ماشوم لاس کش نه کړي، هغه زما د امت جملې نه نشمېږي. اما دا شی افغانان نه تطبیقوي. نو دلته دې هزارها مشکلات موږ او تاسې او د دې مشکلاتو سره موږ او تاسې بلد شوي یاسو. په دې ته خپله په دې جنګ کې تولد شوې، په جنګ کې د مکتب ولوسته، په جنګ کې د فاکولټه ولوسته، په جنګ کې دلته راغلي وظیفه لري. اما تا خوشایند محیط نه دی لیدلی لکه موږ چې لیدلی د ظاهر شاه او داود خان په دغه وخت کې موږ هر څه لیدلی دي. نو دلته دی چې د افغانانو د مقاومت وجود ډیر زیات قوي دی او د مکروب په مقابل کې ته وګوره 50.5% خلک ډوډۍ نه لري. نو هغه صابون د کوم ځینه کې چې لاس وینځي یا ویټامین سي چیرته اخیستی شي اوس قیمته شوې دی ویټامین سي چې هغه نه استفاده وکړي. اما دوی باید د رواني له لحاظه باید تقویه شي چې زما دا رشته ده. زه د
د غټو خلکو چې د دولت پر راس کې کار کوي ډېر زیات دغسې منفي تبلیغات دی نه کوي، حتی مریضي احصایه دې ور نه کړي چې دومره مړه شي څه فایده. نور کړو مخکې تا وویل بهترینه خبره دې وکړه چې کمپونه دا رښتیا هم زما زړه کې و چې دلته دا ووایم چې د اولې ورځې نه اول خو باید دغه تړل شوی وای بندر د اسلام قلعه بندر تاسې وګورئ هغه جنګ نه وتښتېدل اغلته آرام ته په تلویزیون کې لیدلی فضل د خدای دی چې هر ورځې لباس ته معلومیږي چې ښه ژوند دی اغلته درلوده. اغلته باید یونیسی آر باید کمپ جوړ کړی وای کوم وخت کې چې په کابل ښار کې خپل منځي د مجاهدینو په منځ کې جنگ و اکثر خلک د کابل نه لاړه چې موږ هم تللي وو. کابل کمپ جوړ شو په زرهاو خیمې وو په زرهاو خیمې بهترین مواد به ورکول زما په یاد دي زه خپله مغلته اوسېدم. دا کېدای شو که د امریکې او ملل متحد زړې سېزلې وای هغوی هر څه لري دا کمپونه باید هغلته ستا د خبرې په تایید جوړ شوي وای چې راتله مغلته باید قرنطین وای. ډاکټر صاحب په بخښنه سره ستاسو خبره هم قطع کېږي. را اوس دې ته تاسو وویل چې افغانستان یو مثلا بی وزله دی ځپلی دی جګړو ځپلی دی له دې ورهخوا چې دی کوم ارقام چې مثلا ثبتېږي د کرونا ناروغۍ په پار هغه باید وړاندې نه سي چې خدای مه کړه د ارواپوهنې له نظره دوی تشویش سره مخ نه سي. راځو ټولنیزو رسنیو ته په فیسبوک کې چې فیسبوک خلاص کې مثلا دا وایي چې د کرونا دلته پېښه ثبت شوه دا وشول دا وشول د ارواپوهنې له نظره دا هغه کسان چې پېښتنه دي هغوی څومره له مشکلاتو سره مخ کولی سي؟ مطلق دا غلط دی، مطلق غلط دی. یو خوشبختي دی موږ کې دا ده چې ټول خلک وایي چې اجل نه نمړ کېږو او وایي پنځه وخته مونځ وکړئ دغه دا مرض په تاسې باندې دلته مقاومت د وجود سپین کرویات دغه خبرې چې اوري سپین کرویات د وجود دغه میکروب په ویروس په مقابل کې دا نښته کوي او مغوی چې دومره دا دغه پرې تاثیر نه کوي. تاسې وګورئ هغه څوک چې په زیارت عقیده لري زیارت ته چې حرکت وکړي دلته سپین کرویات د دې د مرض په مقابل کې مبارزه شروع کی تر هغه دې پورې چې رسیږي مطلق چې هغلته ورسېدی جوړ دی حاصل کړه. د رواني له لحاظه موږ باید دی په دې ورځو کې د رواني له لحاظه د خلکو د وجود مقاومت باید دغه کړو. تاسې وګورئ زه ما یو پیشګویي کړې اروپا او امریکا کې او ټول خلک قرنطین دي هغلته هغوی د نایټ کلب سره بلد وو سونا امام سره بلد وو دغه ته به تله لوکس رستورانونو زه اروپا ته تللی یم لوکس رستورانونو سره چکرې به دا ټول پرې قید شو. دغه مریضي چې هلته دغه شو دوی چې وځي اکثر به په ژور خفګان به اخته کېږي اکثر به دوی اخته کېږي. اما بیا هم درته وایم چې زه د غټانو ته دا وایم چې ډېر زیات په تلویزیون کې رسنیو کې او خپله په فیسبوک کې دا د خفګان اوره تبلیغات دی نه کوي. حتی زه دا درته وایم چې افغانستان کې باید هیڅ مریضي اندازه باید ونه ښیي. ډاکټر صاحب یو مسله بل هم ده که د مریضي اندازه ونه ښودل شي مریضان پټ وساتل شي د خلکو د روان د جوړولو لپاره کار وشي بیا یو مسله بل هم کیدلی شي ویروس خطرناک دی په هر چا باندې اثر کولی شي مثلا که ښار قرنطین نه کړلی شي لکه پرون چې قرنطین دې وکړي بهترینه خبره دا ده چې ګڼه ګوڼې ته دې نه ځي. اما متاسفانه فکر نه کوم که دا دوی دا تبلیغات دلته تاثیر وکړي. افغانستان خلک ټول منفي دي ولې دوی هیڅ وخت کې مثبت دغه نه دي لیدلی په خپل ژوند خصوصا ځوانان مثبت خبرې نه دي لیدلي ډېر مشکلاتو سره. زه یو شی درته وایم چې دوی اوس سبا په یو دواخانه کې یو چا سره زما بار وایي پنځه وخته مونځ کوم ما باندې کرونا تاثیر وکړي. تاسې وګورئ خراب ترین کرونا زه د افغانستان غریب ولس ته وایم خراب ترینه کرونا هغه ده چې د نوروز په اوله ورځ پنځه ویشت نفر غریبان دا عسکر دا عسکر خو بیچاره د خپل د کور د عیاشۍ عبادۍ دپاره په زابل کې زه درې نیمې بجې پاڅېدم د هر شپه درې نیمې بجې پاڅېږم تعجد لمونځ کوم او دعا کوم چې الهی دغه رب لیدلی ولس د کرونا د مرض نه اوس فیسبوک مې خلاص کړ همدغه مري دا یې په وینو ککړ او دا دوه نفرې جګو هغه کې اچو دوه نفرې جګ والله بالله چې ما یوه دقیقه دوه دقیقې ما ورته وژړل دا دروغ زه نه وایم. دغه کرونا ډېره مشکله ده ته خبرې اوس پورې یو په مزار په یو ولسوالۍ کې چې هغلته د طالبانو دغه د هغه ولسوالۍ د هغوی په لاس کې ده او دا نه ده معلومه چې کرونا و یا قلبي تکلیف ایران نه نور راغلی هغه مړ کېږي یو نفر اوس پورې ده
تقریبا شل پنځه ورځې کېږي چې د کورونا بدبخته دا ویروس چې دا د انسان د لاس جوړ شوی ویروس دی. دا جوړ شوی ویروس دی. تاسې به وګور او اول ورځ چې دا دغه اعلان کړ چې دا مریضي وی ویلې چې دا شوپرک دغه خوړلې مر او د شوپرک نه دستي په فیسبوک کې زما نوشته دي ټول خلک دی وګوري عزیز الدین احمد په نامه د فیسبوک واس کې اغل ته مې وویل شوپرک زه چې ورکوټ یم د خیوې په ولسوالۍ کې څوک چې به مریض شو د شوپرک په وزرو کې اوبه به یې ورکوو سړی به جوړ شو یعنی مطلق مې رد کړو اوس ټول دنیا رتی دا ویروس خوشې شوی دی او هغه انسان او هغه انسان چې دا یې خوشې کړی خپل هغه پر سادیزم مرض باندې اخته دی چې د انسانانو سره لذت نور ورکوټي والا رضوانۍ کې د انسان په واسطه کړېدلې دغه ویروس هغه خوشې کړی او دا یو آفت دی. ډاکټر صاحب به زموږ د هېواد اقلیم ته به کتو ځینې وایي چې ځینې ولایتونو کې دغه ویروس ساته به کار نه کوي او که اخته هم شي یو ناروغ نو ډېر ژر بېرته روغېدلی شي. ستاسو له نظره دغه د هېواد اقلیم کومې سیمې باید ډېر زیات ځان وساتي او کومې سیمو کې هغومره خطر؟ زه به یو شی درته وایم بیا هم د افغانستان ربړېدلو خلکو ته دا خطاب کوم چې د خدای فضل دی چې دغه مریضي دغه هود په اوایلو کې شروع شو اوس په افغانستان کې دغه موسم مخ په ګرمېدو دی او دا وایي چې دغه میکروب دا ویروس ولې میکروب ویروس فرق لري دغه ویروس په ګرمۍ کې طاقت نشي کولی نو دا خوشبختانه دغه دی چې دا په ژمي کې شروع شو او فعلا د افغانستان دا موسم مخ په ګرمېدو دی. ډاکټر صاحب دې ته هم راځو یو څه چې بل ډېر زیات اړین دي مثلا ډېر وختونه مګ او تاسې د ځینو مسایلو په اړه باندې حساسیتونه ښي او مثلا راجو اوقاف وزیر هم ویلي وزیر صاحب د سیتامي هم ویلي چې باید هغه د جمعې لمونځونه هم وغوسیمو کې چې کرونا خطر نشته یوازې فرض دی په مسجد کې وشي خطبه دې لنډه شي او سنت و تدبیر خلک کور ته ولاړ شي. ستاسې له نظره چې دا به حساسیت پارونکي زه به یو شی تاته ووایم تاسې وګورئ په عربستان کې مسجدونه وتړل شو عمرې حج بند شو په دوبۍ کې مسجدونو ته دغی حتی اذان یې تغییر کړ اذان کې هغه عربي لفظ زه دومره نه پوهېږم چې ویل یې چې مسجد ته راشي هغه دا ویل یې چې کور کې مونږ کوي په مصر کې مسجدونه تړل شوي اما نه پوهېږم که زه دا خبرې وکړم چې څوک مې د تیږو باران را باندې جوړ نه کړي د وزیر اکبر خان د مسجد مولوی استاد د پوهنتون شریعت هم دی ته پاس یې که کنه هره ورځ خبرې کوي په دغه حصه کې تاسې کېنئ چې اسلام څه شی وایي. ګوره د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په وخت کې وبا راغله د ځان قرنطین کو په دغه کې په کور کې دغه د مولوی نه پوښتنه وکړه. بل د حضرت عمر صاحب په وخت کې چې خلیفه و او ډېر عادل انسان و د سفر حرکت یې وکړ مخ په دمشق چې هغه وخت کې شام دا منطقې د شام په نوم دوی چې ځي دا سرحد ته چې رسیږي والی د دمشق والی د ابو عبیده نومېده او ډېر یو عادل او ډېر خاص وبي دوی چې سرحد ته راځي حضرت عمر صاحب سره حضرت عثمان هم دلته چې رسیږي هغه راځي وایي تهون مرض دی هغلته او راشه خیر دی. حضرت عمر صاحب وویل چې نه د مثبت خبرې نه دلته منفي خبره صحیح ده زه باید سفر ونه کړم. حضرت عثمان هم وویلې چې سفر مه او یو بل ډېر هوښیار سړی بل هم وایي سفر وایي سفر یې دغه کړ همغه و چې کوم وخت یې عبیده ځي تهون مرض یې نیسي دی مړ کېږي نو دلته ده چې ای د افغانستان علماو د خدای په خاطر وګورئ چې د اسلام دین په صحیح صورت سره دغه کړي. قرآن بهترین کتاب دی اما موږ قرآن په ترجمه نه لولو یو تربیتی کتاب دی درمن چې جګ شي قرآن شریف واخلو درمن په سر ږدو چې برکت په دا غنم دی زیات شي نو دلته ده چې علماو ته دا غږ کوم زه فتوا نه شم ورکولی چې د ګڼو ګوڼې نه ځان ساتي جمعې مانځه کې په مسجدونو ته ډېر مخلوق ځي نو په دغه حیثه کې فکر کوي ځکه یو فتوا ورکم کیدی شي چې ما باندې نوز بالله د کفر دغه او کنه هر شپه درې نیمې بجې یو ملا صاحب د پاسه هم تاجد مونځ کوم. دې تم راځو ډاکټر صاحب بله پوښتنه به دغه ورسره جوړه کړو چې
د کرونا ویروس په اړه باندې مهم معلومات ورکړل چې انتقال ډیر شدت سره له یو انسان څخه بل انسان ته ځي، باید ځان ډیر خوندي وساتو. هغه موارد چې یو مریض کولی شي، مثلا که چا زموږ مخکېنۍ خپرونې نه وي اورېدلې، بېلابېل ډاکټر صاحبان موږ راغوښتي دي، هغوی ته یې ویلي دي تاسو د دغه ویروس باندې د اخته کېدو هغه علائم که مشخص کړئ لیدونکو ته، اورېدونکو ته، هغوی به هم پوه شي. دا خو ډېر زیات تلویزیونونو کښې وایي. زموږ وزیر د صحت عامې یو با شخصیته سړی دی، یو دلسوزه سړی دی، همېشه د پارې شپې ورځې دا خوب نه لري. علائم دفتن اول دا ویروس چې راشي په ستونی باندې تاثیر کوي، ستونی درد ورته پیدا کیږي، سترګو نه پوزې نه اوښکې ځي، شدید تبه چې تبه یې تقریبا 2 دېرشو درجو نه تر دنم زیاته جګوي، دا دغه ډېر شدید وي، او ډېر زیات د باندې دغسې حملات راځي. او دغه نو دلته دی چې د ده د مخنیوي لپاره اولین شی بهترین خبره دا ده چې رواني مقاومت زیات شي. حتی زه وایم بیا هم ملا صاحب رابطه څه ونه وایي، افغانستان کې قتل ډېر اسانه دی، مینه او محبت ډېر مشکل دی، تاسې به پوه قتل ډېر اسانه شوی. فقط سبایي چې مونځ مو کړه، ای خلکو، وروسته د نیم ساعت قرآن پاک ولوسه، موسیقي واورئ. حتی ما ملي تلویزیون کې مې صحبت چې خلاص کړو، خبرنگار دغه اتاق اتاق ته چلاړم، د ایټالیې دغه یې واچوو، دغه لباس یې اغوستی و، دا ډاکتران چې اغوندي، او موسیقي غږوله، او د کورونا سندره به یې ویلې. موسیقي او د ځان خوشحالتیا، حتی دا درته وایم په دې ورځو کې سړی خو ویدي چې ویښي وقفوي 2 ساعته خندا قاقانه 2 ساعته خند، او په کور کې د اولادونو سره، د خپلې میرمنې سره، میرمن د خپل خاوند سره ډېر محبت آمیزه باید دغه وکړي، برخورد باید وکړي، خوشایند خبرې باید وکړي، او خصوصا که اقتصادي ښه وي، هغه ویټامین سي و، ترکاري و، دا شیان دي، او لاسونه به مهر. اما غریب خلک دي د افغانستان، یو کوچه په یو خیمه کې اوسېږي، هغه هلته مایع د کوم دي نه کې چې دا دغه نو اقلاً باید د 20 دفعې دا لاسونه باید. او بهترین خبره ده چې 15 وخته دا مونځ کوي او دس کوي، اطهورو شطر الایمان، حدیث دی وایي پاکي یو جز د ایمان دی. نظافت ته دې ډېر زیات توجه کی، یو نیم متر چا سره چې ملاقات کوي یو نیم متر ابل سړی باید ایستئ. حتی په اروپا کې هالینډ ته ما چا زنګ وو، چا ته وایي قرنطینه شو، صرف مغازې ته چې ځو د سودا دپاره، هغلته میز یې ښي، دا میز په سر وایي دا دغه دو پیسې لاس د مخکې کوو، هغه هم به میز په سر سودا کړي او بیا ځو کور ته. نو دلته باید ډېر زیات دا یو آفت دی، او دا هر چا دا ویروس چې جوړ کړی او خوشې کړی دی، پروردګار دې در بدرې کړي چې دا د بشریت د محوه کېدو یو ویروس دی. ارواپوه ازالدین همت، دامې روغتیا د وزارت د نظارت او ارزیابۍ د ریاست د روابطو مسؤول راسره په نننۍ خپرونه کې میلمه و، او وی ویل چې مولوي صاحبان دې په دغه برخه کې اقدامات وکړي، او عامه پوهاوي لپاره دې هغوی هم کار وکړي. له خلکو یې هم وغوښتل چې ګڼې ګوڼې ته دې نه ورځي، ځان دې خوشحاله وساتي، او که دوی له روحي اړخه بشپړ وي نو ممکن چې دغه ویروس مقابل کې د بدن انټي باډي ډېره زیاته وي، او هر کله چې دغه ویروس د انسان وجود ته داخلیږي نو بیا غلطه مقابله خپله ورسره د انسان وجود کولی شي، او اثرات بیا ډېر زیات کم وي. زو یو برخې ته دغه برخه سره ګورو، بل مېلمه سره راګرځو خپرولې ته، تاسو مو ملتیا وکړئ.